خو په چوکونو کې دا سیګریټو سکلو والا پریک دی دا خرڅولو والا راونیسی کیلوګانو والا ته تاسو څه نه وایي په ټول ملکنډ کې دا د کم ځای نه راځي د دوی دغه مجبورو هم موږ د پته د پټانه کې اوسو پیدار صاحب یولس کیلو چرسونی والا غې نظامي د خراج تحسین پیش کوي خو امن جرګه به اله انتظامي د خراج تحسین پیش کوي چې دا ګن صفا شي ټیک شولو موږ د دوی د کارکردګۍ نه د کاپي حده پورې مطمئن یو کله چې زموږ یو ورور محمدزاده شهید شولو هغه د دې منشیاتو خلاف آواز پورته کړی و نو د هغه دپاره خو موږ راوتي یو سخاکوټ کې او احتجاجونه هم وکړه خپل یو لړۍ او شروع کړې ده انشاءالله خپل شهید او ګټلې دی او پرېدوی نه نور هم مخکې دا اپریشن به جاري خو خراج تحسین به دوی ته اله موږ پیش کوو د صوبیدار صاحب ناست دی کارکردګۍ دوی شروع کړې دي خو د قوم په سترګو کې شګې ما اچوئ کومه کارکردګي کوم طریقه کار چې په کار دی نو موږ تاسو ته چغې وو چې ګرام نو کیلوګرام و کیلوګانو والا ته تاسو څه نه وایي په ټول ملکنډ کې دا د کم ځای نه راځي د دوی دغه مجبورو هم موږ د پته د پټانه کې صوبیدار صاحب یولس کیلو چرسونی والا غې لې نازر کو ستاسو هم غلطۍ نشته په دې باندې هم موږ پوهیږو دا مافیا ډېره سټرانګ ده ډېره مضبوطه ده خو په چوکونو کې دا سیګریټو سکلو والا پریک دی دا خرڅولو والا راونیسی دا جه ختم کړئ تر څو تاسو ټول د دې امنداري اولس ناست د دې سیند غاړې ته نه خرڅېږي په دې باغونو کې نه خرڅېږي په دې جلوانانو کې نه خرڅېږي نو څنګه ته زو خراج تحسین پیش کړم به بالکل د اصلاحي کمیټې سره په دې نیک مشن کې څنګ په څنګ ولاړی انشاءالله موږ چې څنګه زموږ د جرګې آواز دی یو قدم یو آواز او انقلاب و نو هغه انقلاب ثابت شو نن و د امانتدارۍ په خلکو کې دا شعور راغلی دی په هر ځای کې نن خلک راپاڅېدا د خپل نوي نسل د بچو دپاره راوتي دي او د امن جرګې نه سیاسي منشور شته زه په خپل یو سیاسي ورکر یم خو د امن جرګې پلیټفارم غیر سیاسي دی.